بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ لیکچر د 10th کلاس د میث لپاره دی او نن به موږ تیورم نمبر 12.3 سی پرو کوو. تیورم زموږ سره داسې دی چې د angle in the segment less than the semicircle is greater than right angle. statement ته که تاسو سوچ وکئ نو less than greater than پکې استعمال شوی دی، خو د تیورم مقصد داسې دی چې دا ستاسو سره یو سرکل دی، دا د دې ډایمیټر دی، نو نیم سیمی سرکل مطلب دا بره شو، سیمی سرکل دا کوز شو. که په دې کې مونږ یو سیګمنټ واخلو، دا بره زما سره د دې ځای نه د دې ځای پورې دا یو سیګمنټ اف د سرکل شو. دا سیګمنټ د سیمی سرکل نه کم دی، لیس دین د سیمی سرکل. اوس په دې سیګمنټ کې چې کوم انګل جوړیږي هغه به د رایټ انګل نه زیات وي، ګریټر دین رایټ انګل وي. نو انګل به څنګه جوړیږي؟ په دې به موږ یو پوینټ واخلو، دا به د دې اینډ پوینټ سره میلاو کړو، نو دا کوم انګل چې جوړیږي دا به د رایټ انګل نه سیوا وي. نو اوس که تاسو سټیټمنټ ته سوچ وکئ، د انګل ان د سیګمنټ، یعنی دا سیګمنټ دی، د انګل ان د سیګمنټ، خو دا سیګمنټ به سی لیس دین سیمی سرکل، دا به د سیمی سرکل نه کم وي دا سیګمنټ. نو اوس هغه انګل یادوي چې از ګریټر دین رایټ انګل، چې دا انګل به ګریټر دین رایټ انګل وي، د 90 ډیګري نه به سیوا وي. دغه موږ ته پرو کول دي. تاسو به ګیونز چې کوم درکړي دي، a circle with center O, AB is a called such that AB is parallel, EF is the diameter and EF is parallel to AB. دا خبره په دې کې مو د نه مخکې کوم تیورم چې په هغه کې دا موږ اغوستې وه چې دا کوم ډایمیټر چې موږ اخلو نو دا به د AB کارت ته پیرلل اخلي، هله به ستاسو تیورم پرو کیږي. بل دا چې AB زموږ سره په سیمی سرکل کې دی کوم چې اباو د ډایمیټر دی. بیا به تاسو کنسټرکشن دا وکئ چې دا پوینټ ډي پوینټ به واخلئ، هغه د A او د B سره میلاو شو، نو دا کوم ADB انګل چې دی دا به موږ ته پرو کولی چې دا د 90 ډیګري نه سیوا دی. کنسټرکشن به تاسو دا وکئ، دا ډي به د E سره او ډي به د F سره میلاو کوي. اوس راځو د دې پرو کولو له. دا EF زموږ سره ډایمیټر دی او دا میلاو شوی د پوینټ ډي سره په سیمی سرکل کې، نو دا کم انګل EDF چې جوړیږي دا به زموږ سره 90 ډیګري M انګل EDF equal to 90 ډیګري. او دا کم په 12.13 کې چې A والا کم تیورم موږ کړو چې د انګل ان د سیمی سرکل از رایټ انګل، نو دغه به دې ته ریزن ولیکئ، د انګل in the semicircle is right angle. ځکه موږ دا EDF د 90 ډیګري واغسته، ځکه چې دا EF زموږ سره ډایمیټر دی، نو دا بره سیمی سرکل پاتې شو، نو دا چې کوم انګل جوړیږي دا به زموږ سره د رایټ انګل برابر وي. د EDF په ځای باندې زه GDH هم لیکلی شم، ځکه چې په دې ED عام باندې دا G پوینټ واقع دی او دغه شان دا H چې دی دا په DF عام باندې د پاسه یو پوینټ دی. نو که تاسو EDF اخلی او که GDH اخلی، دا دواړه د دې نومونه کیدی شي، R GDH M angle
GDH equal to 90 degree. او دې ته ولیکئ چې M angle GDH is congruent to या equal to M angle EDF. EDF او GDH دا دواړه زموږ سره سیم انګل دي، یو انګل دی خو نومونه یې دوه استعمال شوي دي. اوس به تاسو ADB کم چې موږ ته پرو کول دي چې دا به د رایټ انګل نه سی وایي، هغه کم انګل دی ADB. نو دا انګل واخلئ M انګل ADB. دا زموږ سره د درې انګلز د سم برابر دی. کم انګل؟ یو ADG، بل GDH او بل HDB. دا ورکوټی انګل، دا انګل، دا انګل او دا انګل. د دې درې واړه انګلز سم زموږ سره د ADB انګل برابر دی. نو زه به دا درې واړه په سم کې فارم کې ولیکم. M انګل ADG او دا به زه سیده ولیکم ځکه چې کوز لیکم بیا تاسو لږ کنفیوز کوي. نو دغه ځای خو د ریزنز دی خو زه به پسې سیده دا ولیکم. زموږ سره دلته ځای د لیکلو لږ کم دی، نو دې وجې نه به دغه شان پلس M انګل GDH او پلس M انګل HDB. او دې ته به ریزن لیکلی چې ایډیشن اف انګل پاسټولیټ. Addition of angle postulate. اوس تاسو په دې کې انګل GDH، د دې انګل GDH مونږ ته پته ده چې دا د 90 ډیګري برابر دی. نو دا پکې پټ کړئ، د دې په ځای پکې 90 پټ کړئ. M انګل ADB equal to M angle ADG plus او د دې GDH په ځای په دې کې 90 ډیګریز پټ کړئ او پلس M angle HDB او ریزن به دې ته دا ولیکئ چې M angle GDH equal to 90 degree. دا منګه دا به بریکټ کې بند کوم ځکه چې منګه د دې سایډ دغه اخوا ته ورسو. دې خوا هم منګه لیکلی شو خو هغه زموږ سره لږ کنفیوژن تاسو ته پیدا کوي په پوهېدو کې. نو دې وجې نه ما سیده ولیکل درې واړه انګلز. اوس تاسو وګورئ ADB انګل زموږ سره د رایټ انګل او پلس دا انګل پلس دا انګل، دا دوه انګلز ورسره نور جمع شو، نو اله د ADB انګل برابر شو. نو ظاهره خبره ده چې دا ADB انګل زموږ سره غټ دی د 90 ډیګري نه، ځکه چې د 90 یعنی رایټ انګل سره دوه انګلز نور جمع شي نو اله د ADB برابریږي. نو therefore M angle ADB is greater than 90 degree. دا به د 90 نه کمی او دې ته دا لیکلی شئ چې whole is greater than its parts. whole چې هغه د خپلې صحیحې نه خامخا ګریټري سیوایي. لکه مثال په طور په نمبرز کې موږ لیکو چې 15 equal to 10 plus 5. نو دا دوه پارټس کې موږ ولیکه 10 او 5.
نو دا 15 به د دې 10 نه هم غټي، دا 10 یو پارت دی او دا 15 به د 5 نه هم ګریټر وي ځکه چې دا یو پارت دی. نو دا موږ داسې لیکو چې هول از ګریټر دین اټس پارت. هول به همیشه دپاره د څه حصې نه زیات وي. نو دا زموږ سره پروف شوله. نن دپاره دا پوره ده. ویډیوز لازما لایک کوئ او چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ. تھینکس الاٹ.